خزی چا مجبوره کړی دی چې د طالبانو په طرفدارۍ سره لاریون وکړي. دا چې دوی چیرته روزل شوی دی او چاړ کړی دی دا کولای شي دی ویډیو کې وګورئ. په ټولنیزو رسنیو کې یو دوه ویډیوګانې ښکته پورته کیږي چې یو ډله تور حجاب لرونکي خلک د طالبانو حکومت په ملاتړ لاریون کوي او وایي چې موږ ته د طالبانو نظام د منلو وړ دی. ظاهرا داسې ښکاري چې دا ښځې لاریون کوي خو حقیقت کې دا ښځې مجبوره شوي چې له کور نه ووځي او طالبانو په ملاتړ دا خبرې وکړي. چې همدا عکسونه مشهوره خبریالې پروین ناصري په خپله فیسبوک پاڼه خپاره کړې دي او ورته یې لیکلي دي چې طالبانو هر بد چې کوي ویې کړی خو په ښځو د سختګۍ پر روژو کارونه مه کوئ. دا ښځې عامې مېرمنې نه دي، دا هغه تربیه شوي طالبان دي چې د امریکا او ستاسو په پروژو د دوو کلونو راهیسې تربیه کېدې چې اوس یې په دې توګه استفاده کوئ. په دې یویشتمې پېړۍ کې خلکو ته د ځان پر رقم ړانده او کڼو فکر مه کوئ. خلک خره نه دي چې پوه نه شي. شمالي ټلوالي د خپل حاکمیت د ساتلو او نورو ته د زور ښودلو لپاره یوه ډله لنډغر ساتلې وو چې ټول مصارف یې ورکول. که چیرې جرم یې هم کاوه بیرته خوشې کېدل. تاسو هم عین عمل کوئ. د دې تورو کارغانو په واسطه د ښځو غږ ډب کول غواړئ. ستاسې دا عمل د ټلوالي نه هم سپک دی ځکه چې تاسو د ښځو نه سو استفاده کوئ. زه هر راز پروژې چې د ښځو د خوا د هرې خوا نه ویغندم، هماغه شانې چې په نارینهو کې درته طالب او داعش جوړ کړي ښځې هم رقم رقم پروژو ته روزلي دي. یوه ډله هم د افغان ښځو نمایندګي نه شي کولی. د افغانو ښځو نمایندګي معلومه ده چې څوک یې کوي. پروین وایي طالبانو ته یو وړاندیز، موږ خو ښه پوهیږو چې دا ډله د طالبانو تربیه شوې ډله ده. د دې ښځو نه د سیاسي استفادې او داسې سرسبیله راویستو په ځای دې سم یونیفورم وکړي لکه د سعودي او نور اسلامي هیوادونو د ښار نظم کې به هم مرسته کوي. د ضرورت په وخت کې د نارینه طالب په ځای ښځې د ښځو سره مخ کیږي. آغلی پروین کاگی هم آغا شان چی دا توری جاب لرون که خلق دا افغان خوزو نمایندگی که ولی نیشی دا دیوالون اغلا هم دا افغان خوزو نمایندگی نشی که ولی افغان میرمانی خپل هویت لری چی طول نرهی پیشنی. دا افغان میرمانی لباس دوم را اسلامی و محبوب دی چی دا نرهی و اسلامی هجاب هم پسی رسید لی نشی. دا افغانی کلتور خوم مران اخلی. درنو لیدونکو ډیره مننه چې د ویډیو تر اخره را سره وای. که د دغې ښځو په اړه تاسو هم نظر لرئ کولی شئ را سره په کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا د خدای پاک.